بسم اللہ الرحمن الرحیم زہ محتر علی دا نیا پیغام دا طرف نا پری ٹائم زمنگ دا طرف زمنگ سر خوا کی موجود دی دا وی سی تیرات جنرل کونسلر حبیب اللہ حبیب صاحب راضی چداغو نا داغو پا مسائل پا والا او داغو دا ویلیج کونسل او دا بلدیاتی نظام پا والا تے سطح پوسنا کرو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. خیریت تے جناب تاسو جی نیا پیغام تا خپل دا بلدیاتی نظام پا والا بنی سا د نیا پیغام زه بے انتہائی مشکوری ما او شکریہ ادا کوم چې هغه زمونږ نه دا انټرویو کوي. بل د بلدیاتی په حوالہ باندې د بلدیاتو الیکشن او دا غې د اکټیویټیز په باره کې تاسو تپوس کوي، نو په ډیر افسوس سره او د بده مرغه به زه دا ووایم چې عمران خان چې کومې وعدې کړې وي او کوم غټي غټي خبرې کړې وي چې زه به اختیارات نچلي سطح ته منتقل کوم، زه به دا کوم او زه به بلدیاتي نظام چلے دی او روشن نظام چلوم، ناغه ټولې ناکام او یعنی درو خبرې وختي. هغه کې دا هغه یو خبر هم دي نه ده چې هغه ته سړی وي چې دا رښتیا وه. کله چې موږ ته پنډینګ وشو نو د پی کونسلر په سطح باندې 3.5 لاکھ 4 لاکھ روپو پورې یو کونسلر له پنډینګ و، نو هغه نه 75% هغه کټوتی وکړه واپس کړی، نو 65,000 یا 70,000 پورې د یو ممبر سره پنډ پاتې شو. نو په دې کې به یو ممبر د یو دومره وی سي په سطح باندې څه کار وکړی شي، خو مطلب دا ده چې دا بالکل فلاپ او ناکام روان دی. ستاسو تعلق د پاکستان مسلم لیگ نون سره دی، نو زه ستاسو ته تاسو کوم چې کې پی کې کې چې هم د پی ٹی آی ګورنمنت دی او دا وو کم چې هلې زلې دي د دې په والا باندې تاسو وایي. زه د پاکستان مسلم لیگ نواز ګروپ د پی کې 25 جنرال سیکرټری ما په کے پی کے کې زه به تا ته مثال درکم. هلته په پنجاب کې د شاباز شریف حکومت ته هغه چې کم پلاننګ او کم طریقې سره حکومت روان کړل دی هغه یو مثال دی. بدلی اصل کې اصلي بدلی هغه ده کے پی کے کې د کم چی پی ٹی آئی حکومت ته دا یعنی 100% خو نشم ویلی خو 99% ناکام روان دی. 1% بور ده وایو چې هغه یو نیم ځای کې هغه هغه سنس اکټیویټیز کوي. کے پی کے کی چکم سمرا کارون دی زما په پی کے 85 باندې زبدا وے ما چې دلته دي سوق دی 500 روپو یو ترقی کارو خي چې پی ٹی آئی حکومت کړل هي سم ندی شوی سچ دی تش تو کتابونو کی او پپانو کی او پټیویانو په دی باندې هغه شو شاده نور به کیسه نشته. کی پی کے کی ناکام ترین زبدا وے چې تاریخ چې په کے پی کے سمرا حکومتون راغلی داغه تاریخ ناکام ترین حکومت د پی ٹی آئی دا حکومت ته تاسو ته پرسته پدې کې پی کے کی د مسلم لیگ حکومت راشم تاسو وسکه ان شاء الله. دا خو یو ډیره ښکلی خبره دی وکړه. دینه مخکې اسلامي پارټیانو حکومت کو، نېشنلیانو حکومت کو، اوس د پی ٹی آئی حکومت راغی او هغه درې واړه ناکامه لاړو، قوم هغه مسترد کړو. نو اوس موږ د فارغ دا ډیر ښکلی سبق اموز حکومت پیجې. نیکسټ حکومت ان شاء الله دا زویم چې نیکسټ حکومت دیم د پی ایم ایل ان په کے پی کے کې، نو ان شاء الله موږ چې دوی چې کم کارونه کړل قوم په کمو خپکو د قوم د پاره سب بدی ردی وکړي او د قوم د ټول پریشان دي. ان شاء الله موږ به د دین نه سره د کار بنه کو او موږ به د قوم د پاره د ترقی سوچ کو. اصلي بدلون چې وي اصلي تبدیلی براولو د عمران خان د چغو د تبدیلی نه ان شاء الله چې په کے پی کے کې به د نیکسټ حکومت زمنګ یو دیسو حکومت چې دا یو تاریخي حکومت، ځکه چې موږ ته سبق حاصل شو چې دا نیشنل حکومت او ان پی ولا پس ناکام شو، مولیان پس ناکام شو، اوس پی ٹی آئی پس ناکام شو. دغه ناکامي چې کومه دغه موږ مخکې دوه داغینه بزان ساتو جو بس ان شاء الله زموږ حکومت په کامیاب رواني. تاسو ماته دا وایي بلدیاتي نظام په واره باندې ضلع کې حکومت د مسلم لیگ دی، نو آیا په دې چې ضلع د مسلم لیگ شنو تاسو کارکردګي باندې یو خاص سر نه پرې باسي؟ غټه خبره دا ده چې په ضلع سوات کې حکومت د مسلم لیگ دی، ضلع حکومت د مسلم لیگ دی. خو زه افسوس سره دا خبره کوم، ما خو تا ته وایي چې عمران خان لکه دسې کاته وکړه، دسې خرابتیا وکړه، یو غلط کار یې وکړو چې د بلدیاتو کم نظام دی هغه درهم برهم کو، هغه دا درهم برهم کو چې هغه ته فنډینګ نه کیږي، د هغو پخله کارونه نه کیږي. کم چې د هغو رول ریګولیشن دی داغې باندې لکه مطلب ده د ضلع ګورنمنټ چې کم هغه اختیارات دي هغه ته ټول واپس واغستو، هغه خپل ایم پی ایګان او دیله ورکړو. نو چې دسې هر څه اختیارات داغو نه واغسته بیلاسو بیخپو پاتې شي، نه هغه غریبانان به چلو کی دی کې شک نشته چې په ضلع باندې د قوم په موږ اعتماد کړل او موږ له ووټ را کړل. هو البته موږ دا خبره کوو چې موږ کوشش کوو چې مرکزی حکومت او میانه شریف ان قریب د سواد دوره کوون کې دي، او موږ کوشش دا کوو چې دا غنه یو خپې کې اعلان وکړي شي او موږ د مرکزی حکومت په مرسته باندې دي قوم له سکار نو کو. د نیا پیغام په ساتات سو پیغام ورکول و. نیا پیغام چې د سواد په سطح باندې دلته چلیږي، د وړ په سطح باندې او په سواد کې موږ ګورو، دا زموږ د فارا د خوشحالي یو پیغام دی. اللہ تعالیٰ نے سوال کو چ اللہ دے والا کامیابی اور کی
او د دې د نمائندګانو سمره سټاف چې دا غیزه شکریا ادا کوم چې هغه ډیر ښه اکټیویټیز کوي او په ګډ د علاقې ګرځي او زمونږ چې کومه مسائل دی هغه ورته ورسد په سطح باندې انټرنیشنل سطح باندې اجاګر کوي او خلکو ته ښایي چې زمونږ دا مسائل دي نو ان شاء الله دا به په کامیابی سره رواني زمونږ سمره تعاوني هغه به سره مونږ کوو او زه د پوره سټاف او د دې ټی وی ډیر ډیر شکریا ادا کوم او ډیر دعاګانې ورکوم چې الله په کامیابی سره بوزي.